خزیشته خستن ورسرشته یو استر نه غره خو خبر چې ورسره وکړه ګور دا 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 زبالاس و ته دی چې تر شي اوس کو واړه راغلو چې لخصې ولا راوچ ولا جواب مړي چې دا د مین لار دا د کلی د کورونو مخه دا منګ دا سوال کو چې دا ټرانسفورمر را چت شي یا وته بلستن ولګي او د دې ځای نه هغه پوره زیاته جنازګاه دې زیاته شي او دې د دوی تنظیم شي دې ته نه جال شته نہ دے تھا جی کم دے نور انتظام شتا پزما کا باندھ ٹرانسفارمر ہی خل لے کر دے سے نقصان اشو نہ زم کا دعوا دا ذمہ آ رہی دا ٹرانسفارمر دا تھے رد بھاؤ دھونی مکھان نہ دادی سے پروت تھے دل کے پچاس کے ٹرانسفارمر آ بولو بیا حکومت دا طرف امنگ ٹرانسفارمر لگا سو وقت آپ گاڑی کے پروت ہو دا گنا پس منگ دے دا ہوئے چھ دے ٹرانسفارمر لبا دو مستن نہ اڑے شی نہ دو مستن خو خدا خبر چھ پکم طرف باندھ لاڑو پکم طرف باندھ لا نڑا اوس دا ٹرانسفارمر په دې ځای باندې پروت ته دا د کلی ماشومان دا نږدې دي ته کورونه دي دا زمونږ خپل کورونه دي زمونږ ماشومان یا نور ماشومان دا راځي او هر ورځ زمونږ د ماشوم سر په دې باندې غوایمه ده چې د دې ځای نه کوشش نو ماشوم در څو پورې بدل دي کې مشران موجود دي یا بل سړی موجود دي چې د ماشوم ته وقار کوي ماشوم دلته کې وخت لاس وي وړ نو ماشوم خو ٹرانسفارمر خو به ډزیږي ډزیږي خو سره د یو چا د زړه کور به هم چې دا غو وران شي او د عمر غم به جوړ شي حکومت تک ته دا وای چې دا لر کوي دا دغه کوي نو عبد الله چې دا خو به خې ځان ننګاره کړل تر دې پورې دا تاسو مرمر هر ورځ دین گزاري دغه کوي د دې ځای د کلی خلک چې کم ده خپل مدد اپ چې کم ده دا تاسو مرمر چې دا واپس ریپیر کیږي هیڅ قسم قانون هیڅ قسم دغه نشته اوس د دې لپاره کړه زه نه موضوع یاد لږ کې دوی مستن نه لګي دوی دغه جنازګاه د خوا چې زمون کم ده د فارغ زه دغه لږ کې دوی مستن ولګي دا تاسو مرمر دی هلته کې ویول شي په خپل د دې لپاره خپل هایټ اوس کدا ټاس مرما دلته کې ګاډي زی دا خو د کلی مین لار د هغه اوجری پورې ګاډي زی دا غزي څوک به باجری راوړي څوک به بل یو شي راوړي د دې سره ولګېدو نو دا غټ نقصان هر وخت چې کم ده د نقصان په خېدو یو غټه ذریعہ ده حکومت او دا چې کم ده هغه به خې بده من هیڅ څوک نه غریږي هیڅ صدقه به نشته بس دا قل ده کې به دغه سبب پروتي دا واړه چې کم ده دا راځي دلته کې لبی یو قسمه شروع کړل نو ماشوم خونه پويږي او مشران ځینې وخت کې به ځینې وخت کې باندې نو حکومت ته زموږ حکام ته او ابدا ته موږ د اپیل کوو چې په دې قوم رحم وکړي په دې خلکو رحم وکړي په دې ماشومان باندې رحم وکړي او د دې ټاس مرمر غوړو.